سبعی سنت و متعلق دوستانو یو دو خبر در تکوما ډیر خلک پښتانه ام کوي چې دا جمع ولاړوي سنت مونږه وکو کنه کو بیا بعض خلک جمع سره ودرېږي دا سنت بالکل پرېږدي بیخي سنت بیا کوي نه آیا دا ګناهګار دی او کنه دی ګناهګار او څوک چې دا سنت کوي فضیلت اجر څومره دی د الله په نس باندې نو دا ویډیو وګورئ د ثواب په نیت به نور خلکو سره شیرنګ وکړي چې تاسو ته ثواب حاصل شي یو حدیث بدر توی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی رکعتان الفجر خیر من الدنیا و ما فیها دو رکعتا د سبعی سنت چې څوک کوي نبی علیہ السلام مبارک فرمائی غور دی د دې دنیا نه هم او سچ په دې دنیا کې دی دا غې نه هم غور دی ګور په دې دنیا کې موږ تاسو ډیر غټ غټ بلډینګونه ګورو پیسې ګورو کاروبارونه ګورو مختلف کورونه گاڑی موټر هر یو شیز مونږ وایو چې یاره دا ډیر خوښ دی دا خوښ دی دا خوښ دی خو الله رب العزت ته دا غونډې دنیا نه دا ټولې دنیا نه الله ته چې ډیر خوښیږي دغه دوه رکاته د سهار دی چې وکړل د سبعی دوه رکاته دا د ټولې دنیا نه او د دنیا کې چې څه دی دی نه هم الله ته ډیر محبوب دی او ډیر مقبول دی او ډیر غوره عبادت دی دا نو کوشش دا وکړئ چې دا سنت بالکلی پرېږدی ما بل حدیث کی راضی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وے کچر تا تیز اسون روان وی آغا اسون لان دی وے ہم کا زخپو لان دی راغلم وے دغا ٹیم کے ہم دغا سنت زن پریدم یعنی اتمن بے کوم کدا اسون خپو لان دی زوام نبی علیہ السلام فرمائی دا سنت دغا دو رکات پا زن پریگدم نو کوشش دا کوئی چی دا سنت بالکلی پریگدم خطر اکا دا دے چی کل جمع ولاروی دن نسیحن دی جماعت کی ما ودرے گا بیرون ودرے گا باہر ودرے گا آلتا دو رکات سنتو کا او که به چرته داسې وي چې یو سړی قاري وي پوی وي یعنی بعضې خلکو ته خدا اندازه لګیږي چې دا سبعی دا جمع ډیره اوږده کیږي نو که بیا څوک پوی وي چې دا اوس ودرېده دا جمع زه دا دوه رکاته سنت پکې کولی شم نو دا دوه رکاته سنت دی وکړي بیا د جمعې پسې ودرېږي او که بعضې داسې وي چې قاریان وي او دا امام کم قرات شروع کړی وي دته علم وي چې یاره دا سورت شروع کړی دا چې ختمیږي زه دا دوه رکاته سنت کولی شم نو اول به دا دوه رکاته سنت کې بیا به جمع پسې ودرېږي او که تا ته علم نه و چې د امام څه ټیم ولاړ دی نو بیا ډایرک راشه جمعې پسې ودرېږه بیا چې کله نور راوختو دا دوه رکاته سنتو قضا بیا وکړه دا ګوره در باندې لازم دي دا به خا مخا کوي اتمن به دغه سنت کوي ګوره دا په یو قانون مه پرېږدی تا د بعضې خلکو خبره مه منه یاره سنت کله کوئ کله پرېږدی سنت چې چا وکړل دوی د نبی علیه السلام اتباع وکړه او چا چې سنت ونه کړل دوی د نبی علیه السلام نافرمانی وکړه او په دنیا کې که مونږ ژوند کوو الله رب العزت به راضی کوو او د الله رضا سره سره نبی علیه السلام مبارک به خوشحاله وو او نبی علیه السلام په څه خوشحالیږي دوستانو په سنتو باندې دا د بعضو خلکو خبرې بیخي اورئ ما چې یاره سنت دې ته وایي چې کله کوه کله پرېږده سنت باید فرض سره فرق وشي فرض به همیشه کوي سنت به همیشه نه کوي دا خبرې غلطی دي نبی علیه السلام مبارک فرمایي کل امتی یدخلون الجنه الا من ابا زما هر یو امتی به جنت ته داخلیږي مګر هغه څوک به نه داخلیږي چا چې انکار وکړو قیله صحابه ورته وفرمیل و مئی ابا دا انکار کوونکي څوک دی یا رسول الله نبی علیہ السلام وفرمیل من اطاعنی چا چې زما اتباع وکړه اتباع د نبی علیہ السلام دا ده چې سنت وکړي دخل الجنه دا به داخل شي جنت ته و من عصوانی او چا چې زما نه فرمانی وکړه سنت یې ونه کړل فقد ابا په تحقیق سره همدغه انکار کوونکي دي ته به جنت ته نه شي داخلېدلی.